د افغانستان سرپرست حکومت او نړیوالو ترمنځ د ښځو د کار او د نجونو د زده کړو پر سر ناندرۍ دوام لري. که څه هم د نجونو او ښځو د کار او زده کړو په تړاو نړیوالو ناستو کې له اسلامي امارت غوښتل شوي چې خپلې پرېکړې بیرته واخلي، خو لا هم په ځای پاتې دي. د بار بار اندېښنو تر څنګ د جرمني د بهرنیو چارو وزارت یو ځل بیا ویلي چې د سرپرست حکومت په واکمنېدو سره د ښځو وضعیت خراب شوی او په کورونو کې بندې ساتل شوي دي. له هغه وخت چې طالبان د 2023 کال په اگست میاشت کې واک ته رسیدلی، افغانستان کې د ښځو او نجونو ژوند ځپل شوی. دوی په تدریجي ډول له عامه ځایونو، ښوونځیو او پوهنتونونو او همدارنګه د کار ځای څخه ایستل شوي او خپلو کورونو کې بندې ساتل شوي دي. د افغان ښځو د زده کړو او کار په تړاو د جرمني د بهرنیو چارو وزیر انالینا بیرباک په غوښتنه اروپایي ټولنه کې هم بحثونه شوي. د اروپایي ټولنې د بهرنیو چارو وزیرانو په ګډه اعلامیه کې ویلي چې د ملګرو ملتونو د سرمنشي له مرستیال امینه محمد سره هم خبرې کړې او هوکړه وشوه چې افغانستان ته به یې مرستې بې له کوم شرطه او تبعیض پرته دوام وکړي. وزیرانو هوکړه وکړه چې د اروپایي ټولنې بشري او اساسي اړتیاوې او مرستې به افغانستان ته دوام ومومي، دا به له کوم تبعیض پرته او د نړیوالو بشردوستانه مرستو کوونکو او ټولنو لخوا د منل شوو اصولو سره سم ترسره او رسول کېږي. دا لومړی ځل نه دی چې د افغان ښځو او نجونو د وضعیت په تړاو اندېښنه ښودل کېږي، بلکې له دې وړاندې هم نړیوالو ناستو کې له اسلامي امارت غوښتل شوي چې ښوونځي او پوهنتونونه دې د نجونو پر مخ نه بندوي او دغه اساسي حق دې ترېنه اخیستل کېږي. بلخوا اسلامي امارت ډاډ ورکړی چې د اسلامي اصولو په رڼا کې به هر څه خپل عادي حالت ته وګرځي.